لکه څنګه چې د لرغوني یونان فلسفې او حکمت د بشر په فرهنګ باندې ژور اثر لرلی دی، دغه راز د یونانیانو عقیدو په اروپا کې د عقیدو په تاریخ باندې او دغه راز د اروپا په ادبیاتو او تلمیحاتو باندې ژور اثر اچولی دی. د دغو عقیدو په باره کې عمومي معلومات د نړۍ د ادبي اثارو په پوهېدو کې راسره مرسته کوي. لرغونو یونانیانو د ګڼو خدایانو عبادت کاوه. د خدایانو په باره کې د یوه عادي یوناني عقیده د خرافاتو او تقوا پر غبرګستنو ولاړه وه. دا دومره په دلیلونو پسې نه ګرځېده، خو د یونان مفکرانو هڅه وکړه چې د خپلو خلکو اساطیرو او باورونو ته د خپلو هغو پلټنو سره سمون ورکړي چې د شیانو د علتونو د معلومولو لپاره یې کولې. د یوناني افسانو سره سم د دغه هیواد تر ګرد و جګ غر اولمپوس د خدایانو کور وه. د دې وطن خدایانو د انسانانو غوندې احساسات لرل، د انسان غوندې مینه کوله، په قهرېدل او رخه وتله، یو نیم ځل به یې آن پر ځان ملنډې وهلې. د خدایانو بلهوسي د یوناني اساطیرو یو جالب مضمون دی. د عوامو په نظر طبیعي پیښې لکه زلزلې، طوفانونه او د موسمونو ادلون بدلون د خدایانو د طبیعت په بدلانه پورې اړوند بلل کېدل. د دوی په خدایانو کې زیوس، اتینا او اپولو تر نورو مهم وه. زیوس چې د نورو خدای ګوټو پلار او واکمن وه، د عدالت رامنځته کوونکی او د پریشانه کسانو حمایت کړونی بلل کېده. تندر او برېښنا د هغه د قهر علامې وې. د زیوس یوازینی عیب دا ده چې ژر مین کېږي. ده چې په خپله ښځه نه ده خلق کړې، د ښځې خلقت ته حیران دی. دا ډېر ځله په الهو او بنیادمانو مین شوی دی. یو ځل په یو هلک هم مین شو او هغه یې د اولمپوس غره څوکې ته وتښتاوه. دا غر د یونان د تر ټولو مهمو خدای ګوټو ډېر زیو. اتینا چې د زیوس لور او د پوهې او حکمت الهه وه، د یونانیانو ډېره خوښېده. د دوی باور وه چې اتینا د زیتون قیمتي ونه ورکړې او د ټوکرانو د جوړولو چل یې زده کړی دی. اتن ښار د دې د نوم په ویاړ اتن بلل شوی او دا یې ساتندویه وه. اتینا د ټولو یونانیانو په اند د پوهې، زړورتیا او د نفس د کنټرول سمبول وه. اتینا پیغله وه او د نارینهو رزمي احساسات به یې پارول. د اتن تر ټولو ښکلي معبدونه او تر ګردو پرتمین جشنونه د دې په ویاړ وه. اپولو د لمر خدای ګوټی و. د به شاعرانو او سازندګانو ته الهام ورکوه. اپولو به په خپل چنګ پوست میوزیک غږاوه او رمې ګلې به یې په سرځایونو کې خوندي ساتلې. یونانیانو عقیده لرله چې د اتینا روحانیون د آینده پیشګویي کولی شي. ټولو یونانیانو د هغې د عبادت لپاره په ډیلفي کې یو ځای جوړ کړی و. د یونانیانو د عشق او ښکلا الهه افرودیتا وه چې اول ځل په نږدې ختیځ کې تصور شوه او بیا یې په قبرس کې عبادت کېده. دا نه یوازې د ښکلا اعلی بېلګه وه، بلکې د ټولو جنسي لذتونو الهه هم وه. پوسیدون د سمندرونو مالک و. د ځان د زیوس سیال او ساری باله. د په سمندرونو سربیره په سیندونو او چینو هم حکومت چلاوه. یونانی ماڼوګانو به ده ته لمونځونه کول او په خطرناکو ټاپوګانو کې به یې د هغه معبدونه جوړول چې د سمندر له قهره په امن کې شي. دیونوسس یو ډېر محبوب او مهم خدای ګوټی دی. دی د شرابو، مستۍ او تاکونو ربونه و. یونانیانو به د ښکرور ماشوم په ډول مجسم کاوه. ویل کېدل چې په اسمان کې د زیوس په څنګ کې ناست و. د نورو خدایانو وسره رخه شوه. زیوس د میږې او بیا د غوای بڼه ورکړه چې وساتل شي، خو وپېژندل شو. رخهګرو ټوک ټوک کړ، په دیګ کې واچو. اتینا یې زړه راوویست او بیا ژوندی شو. د دیونوسس د مړینې او بیا زوکړې غم و خوشحالي د یونان د ډېرو دیني مراسمو بنیاد و. په پسرلي کې چې به تاکونو تیغ ووهه، یونانۍ ښځې به غونډیو ته ووتلې چې د دیونوسس دوباره تولد وویني. دوی به دوې ورځې هورې وې. هلته به یې نشه کوله. باور یې و چې هر څوک په شرابو مست نه شي احمق دی. د مستۍ او نڅا په دغو مراسمو کې به ښځې بیخي له واکه ووتې. د دغه جشن ډېره مهمه برخه هغه وه چې ښځو به میږه یا غوایي او کله ناکله انسان چې فکر یې کاوه دغه خدای ګوټي پکې حلول کړی دی راونیو. ټوک ټوک به یې کړ او د هغه غوښه به یې پخه کړه او به یې خوړه. دوی عقیده لرله چې په دې ډول خدای د انسان بدن ته ننوځي او د بني آدم ابدیت په نصیب کېږي. د دوی په نظر دغه وخت په بني آدم یوه داسې جذبه او بېهوشي غالبېږي چې د غیب پردې پرانیستې ویني، له آینده خبرېږي او په حقیقت کې بنده په خدای ګوټي بدلېږي. البته د قوم مشرانو ورو ورو دغه مراسم کنټرول کړل او د دې لپاره چې د دیونوسس سپکاوی نه وي شوی، هغه یې د اولمپوس په خدای بدل کړ. په لرغوني یونان کې نه یوازې هر ښار، بلکې هرې کورنۍ خپل خاص خدای درلود. په هر کور کې به مقدس اور بل و. د واده او مړینې مراسم د کور د مقدس اور په څنګ کې ترسره کېدل. د کور په اورتون سربیره ښار عمومي اورتون هم درلود. د یونانیانو عبادتونه د موسیقي او سندرو او قربانۍ او دعا په بڼه و. کله ناکله به مقدسه ډوډۍ هم خوړل کېدله. په یونان کې د مصر پر خلاف کاهنانو قدرت او نظم نه درلود. معبدونه او د هغو مالونه د حکومت په لاس کې و. د ښار د کاهنانو ترمنځ رابطه نه وه. عبادت به د کاهنانو په ذریعه نه، بلکې د کورنۍ د مشرانو په ذریعه ترسره کېده. د یونان حکومتونو رسمي دین او ثابت عقاید نه لرل چې وګړي پیروي وکړي.
د ښار د خدای ګوټي له درناوي پرته نور کوم خاص دیني بندیز نه و. په معبدونو کې به د خدایانو مجسمې ایښې وې. د دغو مجسمو مخې ته به همیشه اور بل و. که به خدایانو یعنی ارباب الانواع د یونانی ارزو پوره نه کړه، یونانی به بد پسې ویل. یونانیانو به د ارباب الانواع په ویاړ لوی جشنونه جوړول. ځینې جشنونه د اتلتیک سیالیو په چوکاټ کې وو، او ځینې د ډرامې، شاعرۍ او نورو هنرونو په بڼه وو. اتن په کال کې 2 ځله د خدایانو په ویاړ د ډرامو جشنونه جوړول. دا هلته عجیبه خبره نه وه چې لوبې یا ډرامې خدایانو ته وړاندې شي. د بني ادم هر هغه اقدام چې ښه به ترسره شو، خدایان یې خوشحالولی شوی. د یونان تر ټولو مشهورې لوبې د المپیک وې، چې په 1980 قبل المیلاد کې پیل شوې او په هرو 4 کلونو کې ترسره کېدلې. د المپیک اتل به د ټولو یونانیانو اتل وه. د هغه جایزه د زیتون د ګلونو تاج وه. البته په خپل ښار کې به اتل ته ډېر سوغاتونه ورکول کېدل. المپیک لوبې تر 4 میلادي پیړۍ پورې چې یوه رومي امپراتور بندې کړې جاري وې. په اوسنۍ زمانه کې دا لوبې بیا پیل شوې او په لومړي ځل په 1896 میلادي کال کې په اتن کې ترسره شوې. د یونانیانو په اساطیري باورونو او خرافاتو کې یو مهم اړخ د غیب ویلو وه. د دوی باور و چې خدایانو ځینو روحانیونو ته د پیشګویي کولو قدرت وربخلی دی. غیب ګویان د یونان د بېلو سیمو په معبدونو کې موندل کېدل. په دغو کې ډېر مشهور په مرکزي یونان کې واقع په دلفي کې د اپولو معبد و. دلته به غیب ګویه په یوه سمڅه کې ناسته وه، او هغه بړاس به یې تنفس کوه چې په غرونو کې له یوه ژور چاوده راولاړېده. دوی به په نیم بې حال حالت کې د هغو پوښتنو ته چې ورنه کېدلې به ګونګ او بونګېدلې ځوابونه ورکول. داسې تصور موجود و چې اپولو په خپله د هغې په خوله کې ځوابونه ږدي. غیب ګویانو د مجذوب الحاله کسانو غوندې مبهمې خبرې کولې، او د دې کار ګټه دا وه چې بازار یې نڅړېده، ځکه خبرو یې مختلف تعبیرونه لرل. کله چې د اتن ښار د ایرانیانو له ګواښ سره مخ شو، غیب ګوی وویل: لرګین دیوالونه د ستاسو او ستاسې د اولادونو لپاره خوندي ځایونه وي. ځینو یې دا تعبیر وکړ چې اکروپولیس ته وخیژي، ځکه یو وخت یې لرګین دیوالونه لرل. خو ځینو نورو د غیب ګوی له خبرې د بیړۍ معنا واخیسته چې له نیکه مرغه دا دوهم تعبیر ومنل شو، ځکه ایرانیانو د اکروپولیس په شمول ټول اتن تباه کړ، خو په اوبو کې بیا بری د یونانیانو په نصیب شو. د لرغوني مصر او بین النهرین خلکو عقیده لرله چې د دوی خدایان پوره زورور دي او د انسان تقدیر له دوی په لاس کې دی. خو یونانیانو خپل خدای ګوټي انسانانو ته ډېر ورته ګڼل. د یونانی خدایانو او انسان لوی فرق په دې کې و چې خدایانو مرګ او زړبودن نه درلود. داسې نه و چې د خدایانو هر څه زړه غواړي هغه وکړي. د هغوی په نظر هم د خدایانو هم د انسانانو اصلي واکمن د طبیعت قانون یا په بله ژبه تقدیر و. د یونان په اساطیرو کې دنیا خدایانو نه ده پیدا کړې، مځکه تر خدایانو د مخه وه. خدایانو په خپل منځ کې د ودونو او بیا له بني ادمانو سره د ودونو له لارې انسانان پیدا کړي دي. د دوی له اساطیرو سره سم خدایان د انسانانو پلرونه دي. د یونان خدایانو بشپړ علم او قدرت نه درلود. هر خدای د بل خدای په ذریعه محدودېده. د دوی به کله کله په خپل منځ کې سره جنجال و، خو د ټولو مشر زیوس و او د هغه په دربار کې به سره راټولېدل. د یونانیانو باور و چې بني ادم وروسته له مړینې تر ځمکې لاندې سیوري ته ورته ځای ته ځي چې هیریز نومېږي، او پلیټینوم یې خدای ګوټه اداره کوي. ځینې محدود کسان او اتلان چې په خدایانو ډېر ګران دي تر ځمکې لاندې یو بل ځای ته چې د الیزي میدانونه نومېږي ځي، او هلته همیشه مزې کوي. البته یونانیانو د بلې دنیا د ژوند په باره کې ډېر فکر نه کاوه. د دوی ډېر پام دې ته و چې ښار دولت ښه وځلوي او په ښار دولت کې ښه وځلېږي.